بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو دا وخت موجود یو د پبونیر میډیکل کمپلیکس کې او د ډاکټر فضل الرحمن هاشمی سره کم چې جنرال اینڈ لیپروسکوپک سرجن دی دا غی نه بعد دا غی د ژوند او دا غی د پن او دا غی چې کم تعلیم دی دا غی کم ژوند دی دا غی متعلق تا غی نه بت پوسنه ډاکټر صاحب د ټول نړۍ مبره تخپل لړ شان تعارف وکي چې د کم ځای سره تعلق ساتي بیا د ابتدایي تعلیم په اړه کې راته لګوي بل صاحب ډیر زیاته مهرباني ستاسو در تګو د ټایم را کولو مهرباني زما تعلق چیرې د چغرزو ګلبانډې سره خواته یو کلی دی وړي ګرامو ته وي دا غي سره دی ابتدایي تعلیم چیرې شروع کې ما د ګورنمنت های سکول مرادونه کړې دي جی بیا میټرک چیرې ما د سواد پبلک سکول نه کړلې بي سي اسلامي کالج نه کړلې بیا دا غي نه رستو چې زمونږ کم د سپیشلایزیشن ټریننګ دی سی پی ایس او نو دا ما په خبر نه کړلې ډیریډینګ هسپتال نه ډاکټر صاحب مختلف پیشې دي ډاکټرې طرف ته څنګه رااله په دغه ژوند کې او جی بس دا هو لکه کدا سی ته ویل کغه انسټنٹ بیهیویر دي ته مونږ وسنګ غ پیدا شي او دغه په انسان کې جی جی سکول ته مونږ د لوپ لارې مانته نو دا سی مرګری لکه د یو بل سره دا خبرې کړي بلکې دغه د مرادو زمونږ یو سکول چې کم دی زیات خپل سکول له په یو هایډ جوړلې جی ګورنمنت های سکول مرادو په غلارې کې سګټي وینو په غټو ننو په کم ټیم کې چې موږ سکول ته تلو په شپږم کلاس کې نو هر مرګری په داسې لیکل کړیو نو الته چې غنوم ما کم لیکل نه په هغه ټیم کې ما دا غي سره ډاکټر لیکل لیکل دا هغه ټیم نو دا یو شروع نه پړ کې زما یو شوق او د خدمت او داسې لکه دا فیلډ داسې دی چې اکثر زمر ګرو تیم ګوره د منځونه او د سونو د خدای الله فرایز دي بالکل دا بالکل په دې کې شک نشته چې دا به موږ خپل ځای کوم خو دا زمونږ د خپل ذات ته پر زیات تر دي جی جی دې ته بل انسان ته دین څه فائدہ نشته نو جنرالي لا ول د ټولو نه مخکې د دنیا ته انسانيت راغلی نو کوم ګډ هیومنز جوړ شو ریلیجن شو یا نورې خبرې شوې کنه دنګ او چیت او تور او پولیټیکل بیک گراوند دا خبرې ډیر رستو راځي هیومنټی دنیا ته ډیر مخکې راغله نو خبره به موږ په انسانیت کو په هیومنټی او جره هیومنټی لکه چې څنګه وایي چې مطلب ګاډ ډز ناٹ نیډ اینی سرویسز اکچولی د سرویس اف ګاډ از د سرویس اف هیومنټی نو دا الله موږ چې زما خدمت دا دی چې زما چې کم بندیان دي لکه دا هوته چې خدمت وکړي نو دا سی فیلډ دی چې لکه مناسب ټیم خو دې خپل تیری او د یو مریض سره د چا سره چې خیر خیر ګړو کینو سر لکه یقینا چې سړی اسمبلی ما خامو دغه نو دغه زړه ته یو سکون یو راحت یو سړی ډیر زیات خوشاله ډاکټر صاحب د بونیر میډیکل کمپلیکس نه علاوه نور بونیر کې په کوم ځای کې کینه الته کې ډیوټي کوي او بیا کم کې سم مریضان چې دی هغه ته ډیر راځي جی بزه په دلته ډیسټریکټ هیډ کوارټر هسپتال کې میډیکل افیسر سرجیکل یونټ کې جی سر او هفته اتوار او دلته کې کلینیک کې نه بونیر میډیکل کمپلیکس کې جی جی د دې نه علاوه بس پر جنرال اکټیویټیز داسې چکر مکرو شو مونږ ډیر کوو داسې غرونو ته تلو شو د مرګرو سر پارټیانې کول اوټینګ شو داسې صد فلا کارونه شو څه ټیم پکې مونږ خپل فاونډیشن ته ورکو برایټ چغرزی فاونډیشن برایټ چغرزی باندې به خبره کو مریضان د تجی کم کې سمرازي تاسو ته به مختلف مریضان راځي او ریدلې مودي چې دلته پکې داسې غریبانان خلک راشي چې دا غوي سره غ پیسم نه بیا سره د دوايي پیسې نه او مونږ ورېدلې دي چې تاسو دا غوي د پاره یو مسیحا جوړ شي او دا غوي د پاره یو غټ کار وکړي ځکه چې مریض چې سړی ته یي او دا غ سره پیسې نه هغه ته ډېر غټه مسله خپي نو دا غي پاک لره تل بوای ډېر مهرباني مریضان خو اکثر زمونږ خو خپل ځتا ته مر خپل جن سرجری د فیلډ په والا سره لکه چې کوم مریضان مونږ لراځي هغه کې د خېټې اپریشنونه شو د ګردو رسولو داسې اوسو اپریشنونه جی خو د دین علاوه ک نورم داسې مریضان ځنې ټیم کې راشي چې هغه ته لکه مطلب لک ډیر صدا سي د میډیسن ضرورت یا نوري داسې خبرې یا که لک زمونږ د فیس په حواله سره داسې خبره جوړ شي نو الحمدلله د نن پورې صدا سي خبره نه درغله چې مونږ په چا داسې خبرې پوس کړي یو کس ځنې ټیم کې مونږ نیم فیس والو یا وانلو یا که پورې نو یره کوشش وکړو چې یره مونږ د سب حدا پورې زمونږ سره داسې لک ډیر صدا وي سامپل زی غور کو یا که نور دغه سره مونږ صدا سي بل مرګري ته وینا کولې شو یا د بل یو مرګری سره ریلیټډ دغه د فیلډ متعلق لکه د یونټی شو ارتوپیډیک شو نور شو غینی نو هغه ته ولې دغه کوچر د کسان کس ته پور دی دغه دی او ځنه خلک خدا سي راشي لکه یو سړی په پټی کې ګوډ کوي او صدا سي مسالار تاو شو دړ راغي
نو هغه جز خو د پټی نه راغلی نو کیدی چې د هغه سره په جیب کې 10 روپۍ هم نه وي. نو په هغه ټایم د هغه سره د هغه د اپریشن یا د پیسو مطابق داسې خبرې کول زما په خیال دا لکه زما د پیښې سره لکه دا یو داسې پیښه ده. بهر حال چې دغه مریض یو کار وشي یو سیستم وشي هغه مناسب موږ داسې څوک نه دي لیدلي چې یاره یو کس داسې لکه هغه پیسې نه وي ورکړي یا تللی یا نورې څه خبرې. دلته اکثر مریضان راشي د هغه اپریشن هم وشي کور ته هم لاړ شي موږ ورته څه داسې دغه نه کوو هغه کا 15 ورځې پس راشي 10 راشي میاشت پس راشي هغه څه مناسب افورډیبل چارجز ورکړي. پرسنلي زما سره ته دغه نه کوي چې کوم فی هغه ته لکه هغه ورکړي هغه ته ما ویلي چې په دې پیسو یا په فیس په دې به بالکل له چا سره ته دغه نه کوي لکه مناسب که دا ټوله دنیا هم زموږ شي نو دغه یو روټۍ بخورو او که دغه مناسب خدای صدقه راکوي نو هغه هم په هغې کې او موږ په خپل لیب کې خوشحاله یم. ډاکټر صاحب دغه کم عام ولس چې دی کم عام وګړی چې دی د معاشرې د هغې دپاره تاسو څه وایئ چې د وجود دپاره څه داسې ضروري دي چې هغې خپل وجود چې دی هغه صحیح وساتي هغې باندې راته لږه خبره وکړئ. حاجي یو خو دې کې دا دي چې مطلب جنرل خبر به موږ وکړو چې هغه د ټولو خلکو دپاره لکه امپورټنټ دي جی نو ټولو خلکو دپاره خو دا ووایو چې یاره خوراک لکه متوازن غذا پکار ده. متوازن کې دا نه چېرې یو کس دی فرض کې بیکری کې کار کوي جو هغه هر ټایم سویټس خوري یا یو بل کس دی چې په هوټل کې کار کوي نو هر ټایم غوښې چرګان خوري. بیلنس خوراک چې په هغې کې د سهده پورې غوښه وي په هغې کې سبزیان وي فروټ دا سیزونه پکې وي نو بیلنس فوډ شو. دویم دا شو چې لږ ګیم شو اکسرسایز کول شو دا یا د یو کس څه پروفیشن دی لکه هغه فرض که یو ماشین والا دی په ځای ناست یو ټوله ورځ د هغه لکه د خپو یا د لاسه حده پورې ورزش کوي خو د هغه د بیک ته سپاین نه کیږي نو په هغه حساب باندې پروټیکټیو دغه کول دي. یا یو کس دی د مربلو په فیکټری کې د وړو ماشین دی بل چېرته د مالوچو ماشین دی هغې کې کار کوي نو څو داسې ماسک یوز کول دي او د غری که نه چې دننه ډایرکټ د هغه پیپړې شوه په څرمنه باندې او د غری کې مختلف کینسر مرضونه دي جوړیږي چې دونه شي نو هغه د پروفیشن په حواله سره پروټیکشن دی. یو جنرل دی یو څه خاص بیماری دي چې لکه یو کس ته فرض که شوګر دی یا داسې بلډ پریشر دی نورې داسې څه بیماری شوي نو هغه د هغه متعلقه ډاکټر چې ته ووایي چې یاره په خوراک کې په کم کم سیزونه پرهیز پکار دی نو چې هغه وشي. زمونږ د سرجري په لحاظ سره لکه څه بیماری دوه درې داسې دي چې په هغې کې موږ مریض ته وایو نور په هغې کې داسې غټ څه د پرهیز او دغه خبره نه وي. علاوه دا چې کوم مریض ډېر زیات غټ وزن وي نو د هغه وزن کمول شو شوګر او بلډ پریشر او کله چې د هغه اپریشن کیږي نو لکه مطلب کم انستیز یا نشې والا ډاکټر چې نو د هغې دپاره په هغه سیستم کې لکه هغه ډېر زیات اهم دي نو د مخکې نه مریض موږ لږ ایجوکیټ کوو د اپریشن نه مخکې هم او وروسته هم. ډاکټر صاحب اورېدلی مو دي چې د ډاکټر سره سره د بریډ چې غرزي پلاهي او اداره د فاونډیشن هغه چلوي په هغې کې تاسو د کوم قسم خلکو سره مرستې کوئ هغې دپاره خو څه معیار بیا ایښی دی؟ ډېره مهرباني. بریډ چې غرزي فاونډیشن په اصل کې لکه موږ داسې د اختر ورځ وه او یو شپږ اته ملګري په ریشې دي سر کې موږ دغسې نری غونې باران ورېده او کېناستو نو داسې یو سوچ و موږ بیچاره د خپل علاقې لکه په خپل پرسنل کیپیسټي کې لکه موږ خو نه څه پولیټیکل خلک یو نه اوټونو ته ودرېږو نه زموږ سره داسې څه غټې پیسې شتې څه بزنسمینان یو نه څه داسې ځمکې نور خو موږ عام دغسې ځان له پیر فقیر خلک یو نو موږ وایو چې زموږ نه لږ ډېر پرې تنخواه کې څه کېږي هغه هر ملګری مناسب د خپل تنخواه کې صحیح څه ورکوي او فیلحال مطلب دا سیستم پرې روان دی لکه د هغې د ډرایور تنخواه د ګاډي دا چې کوم لږ ډېر اکټیویټیز افیشیل اکټیویټیز دي دا ټول په هغې باندې خدای کوي نو دویم انشاءالله زموږ چې کوم بل ګاډی لو نو په هغې کې به موږ هغه شانتې مدد خپل ملګري کوو که د بار نه هم مطلب دلته څومره زموږ سره په بونیر کې دي یا په بار ملکونو کې دي اوورسیز دي لکه زمونږ د بونیر کسانو کافی ملګرو پکې دغه کړلی چې ان شاء الله بل دویم گاډی تاسو والی نو د خپل وسه پورې په پای کې مطلب موږ تاسو سره ان شاء الله مدد کوو نو دا خو د هیلث سره ریلیټډ شو. دویم زمونږ فوکس په ایجوکیشن دی چې په هغې کې لکه ټاپ سټوډنټس وو چې غرزی او بیا بونیر پای کې مطلب 30 سټوډنټس په موږ اخلو او هغه 30 سټوډنټس وو به داسې چې هغې نه به یو جنرل آی کیو والا ټیسټ موږ اخلو هغې کې به دا نه چې صرف د هغه لږ نوم به منشن وي په هغه کې د هغه د پیرنټس نوم یا ځای به لوکیلټي نه وي چې هغه شی بایس کیږي نه بغیر که دا کس ډېر زیات مالدار دی یا ډېر غریب دی نو دام نه چې ډېر دی غریب یا خو موږ صرف په ټیلنټ پسې ګرځو هغه ټیلنټډ کسان چې کوم 30 دي نو به انشاءالله موږ پالش کوو مخکې چې څومره هغه ایجوکیشن کوي نو موږ د خپل ملګري او څومره نور چې کوم خلک دی لکه هغه هیلپ مطلب هیلپنګ هینډز دي نو په دې به هغه دا 1.5 کسان مطلب کوشش په موږ کوو چې یاره یو سیشن په شپږو میاشتو کې یا په کال کې څومره
و موږ دا یو بیچ چلو بیا به پسې بل بیچ نو په ایجوکیشن او دریم بیا زمونږ سره مطلب سوشل سیکٹر چې دی په هغه کې زمونږ سره ملګری دی وکیلان دي نو په هغه سوشل سیکٹر کې به موږ ان شاء الله کار کوو. کم ملګری چې دا کم خلک دغه پروګرام ګوري هغه د برایټ چغرزی فاونډیشن سره سمرسته کول غواړي دا هغه سره سمداد کول غواړي دا هغه لپاره بیا تاسو څه طریقه داسې جوړه کړی دا هغه سه اکاونټ ته کو دا هغه سه پیج دی د فیسبوک بیا څه دي چې تاسو سره رابطه وګي دا جی برایټ چغرزی فاونډیشن او نیو شارجه هوټل سواړی کې زمونږ آفس دی. جی سر نو چې کم دلته خلک ریچبل نه خو په غلار تیریږي نو هغه کدا سه ډایرکټ سور کول غوړي دا غي باقاعده ريجستر دی ډاکومنټیشن دی هغه ته رسید ملاويږي بیا دا غي اډټ کیږي. دویم چې کم خلک چې هغه بار دی یا دا غو پروفیشن داسې چې بونیر ته هغه نشي راتلی یا ډیر وخت پس راځي نو هغه بیا زمونږ اکاونټ دی په بونیر کې په یو بی ایل بینک نو هغه په هغه راتلی شي. دریم د دین لپاره مونږ داسې د چندې واړه واړه باکس داسې په یولس دولس مقاماتو منتیخي دي لکه نو زما په خیال لکه داسې هوټل شوې دغه شوې نه هوټل والا یاره هغه ملګري یو ورځ پکې داسې ډېره ښکلې خبره وکړه یاره یو کس هغه د 180-190 روپو روټۍ خوري نو زما په خیال هغه لس روپو ته هغه داسې لاس نه نیوي بلکې که مونږ ول آپشن ورکړو چې دا لس روپۍ دي دا مونږ یې باکس ته وغورځو نو به ډېر زیات خوشحاله وي. او داغسې یو ورځ یو ملګري پکې ټلیفون وکړه چې ته ځان لرې سبزي مبزي او ټماټر نو هغه بیچاره ډاکټر صاحب زمون خو نور څه دغه نشته خو د ورځې به کم سه کم یو کیلو ټماټر به زه د فاونډیشن لور کوم دا زمونږ لپاره ډیر انر دی چې دومره زیاته مینه مونږ له خلک راکوي نو چې څومره ریسپانس یو ان شاء الله زمونږ به د هغې ډبل او تھری ټایمز مطلب مونږ کوشش کوو دغه کوم چې دا اداره کامیاب شي د بونیر په سطح او یا د بونیر نه بار هم چې موږ څومره انسانیت خدمت کولی شو به کوم پکار راشو. ډاکټر صاحب د سکرین په وساتت باندې څه پیغام لرې څه میسج بور کوي؟ میسیجز خو داسې ډیر دي خو بهر حال یو غټ میسیج دا دی چې زمونږ کم د بونیر خلک چې دا ډیر زیات ښه خلک دی مینه ناک خلک دی څومره پیشنټ چې دلته موږ له راځي ډیر زیات په کولی طریقو سره ملاویږي څه کمپلینس داسې دغه نه دي راغلي نو هغه زمونږ دلته یو لوکل کلچر دی او په هغه د کتابونو د دین هټ کې په هغه کلچر په هغه دغه دغه سره موږ ناسته پاسته کوو کینو او دغه هغه مسلې چې دي هغه حل کیږي نو دا دي چې د خپل صحت خیال ساتل دي. او دویم دا دي چې لکه دا مل چې دی پاکستان د خپل مل سره لکه مینه کولو دا مل چې نو مونږ به یو دا زمونږ یو انټروډکشن دی لکه نیشنلی انټرنیشنلی د خپل مل سره مینه کولو او د خپل هر څه پیشه چې نو د هغې سره د خپل پروفیشن سره لکه چې چا څه پروفیشن دی د هغه پروفیشن سره مینه کول چې دینو زما په خیال دا ډېرې زیاتې غټې خبرې دي. ډېره مهرباني. ګرانو کتونکو زمونږ یوټیوب چینل ملاکن ټی وی سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن کلک کړئ چې زمونږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت در رسی. د تحصیلی درگئی یو معیاری تعلیم اداره د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام ناظر قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام ہیڈے پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی